نه فون نشي کتر است سلام علیکم زخمی و علیکم سلام دوستانو ډیره ډیره بخښه کوي مونږ هم کنه زخمی زخمی مریضانی و درې رواني جرمنی ته او دته تو ګورو والا شاله تر پسې دراله کته به کېد وای نړ ته اوس کته به کېد په موټر تاسو نه چلا وای دی ورس ګرا کېس والا ډیر به غیرت انسان یې والا خبر اتیا کیلو مې اریانا سلامونه سلامونه وعلیکم سلام وعلیکم سلام سلام وعلیکم سلام وعلیکم سلام سلامونه سلامونه دوستانو منګ مریضانی وادي ډیر ډیر بخښه کوي رواني جرمنی ته زخمیان مې را روان کړی دي سلامونه مړه چیرته ولا دلته کلیوالانو ډیر کلک مریض یم یار خو بیا هم بس تاسو دراته ژوند دی انا ډیر شوړه مریض یم یار ټول دوستان نه بخښه غواړم صحیح ده دوله سات مزل له جرمنی ته سلامونه سلامونه وعلیکم سلام وعلیکم سلام سلور سو پنځوس سلام علیکم سلام علیکم سلام ټول دوستانو نو بخښه غواړم سیده مننه الله مو راځه راشه ان شاء الله تعالی کلیوالانو سبا 15 بجې به د ورځې سبا سار به ان شاء الله جرمنی کې روان یو دا ان شاء الله کوم خار ته موږ روان یو فرانکفورت فرانکفورت او کنه ساقي او کنه ساقي چیرته یو وسوسه خو چې د سی وی وای چې نه پویګم لوکیشن کې ملاقات غتلې خو دلته سٹاپ کوم نه غځې نه ولا نه کې دا د غلو ځای کې دا غلو ځای سلام علیکم سلام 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 علیکم سلام علیکم سلام سلام علیکم سلام سلامونه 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 برو سلامونه شین جرمنی ته جرمنی تم در شو کلیوالان چې جرمنی کې چالاوال ده سیده برو سکار کوي مړی لمبوب کلیواله جرمنی ته وزمل ته څو مړی دی غل لمبوم به تر اعظم ان شاء الله جرمنی کې کونه ورکې نه کلیواله نه یو یو دانه سوړه دغه په سیزن سو چې چیرته زینو کونه به ورکې ستا په سوړه مړ مار پرې دم د ویډیو غانو سټایل خو دنه یزده کې تو په باندې درو بس بیا ته چې اریان سٹائل وګور اریان سٹائل اریان اریان چی ویڈیو جوړه ګور اریان چی ویڈیو جوړه ولې ولا اور اور درته وای اریان امګه چی ویڈیو جوړه کوي کنه هغه چی ویڈیو اپورن جنا هغه باریو کی می پوځه سوډا دې بند نه کړی والا نو زکام نیول ډیر کلک مال کده وبوت شخ مریض ام دواګانو کې بیا ساتي ان شاء الله تعالی کوي والا نو جرمنی ته درځم سبا 15 بجې درسم ان شاء الله ډریوران پکې دي لارې ورته خو شه وحوتي او رښتیا ټیلر یو ګوره ټیلر نه مال دې کته کو سبا به د غل مینا څوک کوي او کلی والا مونږه کو کنه ولې مینا دکاندارانو